استیاره و تیرا زما د غړن د کابل استیاره و تیرا د ژوند نه هم د وحشتونو کنایه و تیرا ورځې مې وشوې چې د کوره نه مې وتی نه یم چاته به سوی یم چې ولي زما خوله و تیرا مننه جي ورځې مې وشوې چې د کوره نه مې وتی نه یم چاته به سوی یم چې ولي زما خوله و تیرا او دا یو غزل دی جي